अच्छा जी, so come towards second equation of motion. Okay, second equation of motion. But second equation of motion के S is equal to vit plus half at square موږ به دا پروف کوو. ٹھیک ده نو ډیفینیټلی په دې کتاب کې چې کومه ده ګرافیکلی دی نو موږ به ګرافیکلی هم دا خبره کوو چې لیټ سپوز ما سره دا چې کومه ده ګراف دی ټیک شو دا ایکس ایکسس دی دا وای ایکسس دی دا ټایم او دا چې کومه ده موږ سره ویلاسټي یا سپیډ دی ټیک شو. نو په دې ځای کې چې کومه دا پوینټ دی د تاسو سره اوریجن دی ټیک شو. نو داسې چل به وکړو چې کوم ګراف موږ مخکې ډرا کړو ا پوینټ نه دا موږ سره هلته کومه ویلاسټي وه د دې نه پورې دا موږ سره انیشیل ویلاسټي وه ټیک شو. باډ اکسلریټ کېږي ود اکسلریشن ا ټیک شو او پوینټ بي ته رسي دا دې سره میلاو کا ټیک شو دا سی شو او دا ډي شو ټیک دی. نو د او نه ډي پورې د موږ سره ټایم و نو د ا نه سی پورې د موږ سره څه شی دی دا هم ټایم دی ټیک شو. د او نه ا پورې د موږ سره انیشیل ویلاسټي وه نو د سی نه ډي پورې د موږ سره انیشیل ویلاسټي شوه. بي د ډي نه والا بي پورې د موږ سره څه شو فاینل ویلاسټي وه او بي سی موږ فایند کړو دا 80 وه په مخکینی لیکچر کې ټیک شو. نو چونکې دلته اوس وګورئ چې په دې اکویشن کې اصل کې تاسو سره ډسټنس دی او ډسټنس تاسو دا داسې ویلیو چې کومه ګراف دننه کومه ایریا ده دا تاسو ته ډسټنس شو کوي. نو دلته موږ سره چې کومه دا ریکټینګل جوړیږي څه جوړیږي ریکټینګل جوړیږي نو دا موږ سره څه شی دی ایریا د ایریا اف د ریکټینګل او دا موږ سره ټرایینګل دی دا ایریا باخلو ټیک ده. نو دلته اوس وګورئ چې کومه ټوټل area under the graph ٹھیک شو ټوټل ایریا انډر د ګراف از ایکول ټو یو ریکټینګل جوړ کړه دا ایریا پلس بل چې کومه ټرایینګل جوړ کړه دا ایریا واخله. نو ټوټل ایریا تاسو ته اس شو کوي کنه اس از ایکول ټو د ریکټینګل چې کومه ایریا د لین ملټیپلایډ بای ویډ چې کومه ټرایینګل د هاف اینڈ ټو لین ملټیپلایډ بای ویډ اوکې. نو اوس د سیدا چې په دې کې ویلیوز پوټ کړئ نو دلته اس په خپل ځای باندې ولیکه از ایکول ټو ټیک شو اس په خپل ځای باندې ولیکه او دلته چې کوم موږ سره لینث دلته اوس وګورئ چې کوم موږ سره د څه شي لینث دی د ریکټینګل چې کوم دا لینث دی او دا څه شی دی او ویډ دی ټیک شو. دلته ولیکئ لینث تاسو سره د ټایم برابر دی او ویډ تاسو سره د وی آی برابر دی پلس هاف په خپل ځای باندې ټرایینګل ته راشه نو ټرایینګل کې دلته وګورئ لینث تاسو سره څه شی ټایم دی او ویډ چې کومه تاسو سره 80 دی ټیک شو. دلته سپورټ کوي لینث تاسو سره ټایم دی او ویډ تاسو سره 80 دی ټیک شو. نو اس از ایکول ټو دلته وګورئ وی آی ټي شو پلس هاف خپل ځای ا او ټي او ټي چې بل سره څه شي ملټیپلای شي نو دا سکویر راځي ټیک شو 80 سکویر ټیک شو. نو دا څه شي شو تاسو سره دلته چې کومه تاسو سره دا سیکنډ اکویشن اف موشن بالکل دا راغی ټیک ده. دا څه شي شو سیکنډ اکویشن اف موشن تاسو سره دا راغی. نو دا ځان سره نوٹ کړئ ډیفینیټلی انتهایی ایزی کار دی. بل د دې چې کومه سټیټمنټ ده نو سټیټمنټ suppose an object which have initial velocity vi and after going some distance s and time t and time t acceleration نظر باندې راځي دا چې کومه پیپر کې به ورسره دا لیکئ ټیک شو. نو دا چې کومه تاسو سره څه شو فرست اکویشن اف موشن چې کوم په ډیټیل کې سیکنډ اکویشن اف موشن چې کوم په ډیټیل کې مونږ د دې په باره کې څه وکړې خبرې اترې مو وکړې. Come towards we have to deal about of the third equation of motion. د حرکت چې کومه درې مساوات دی د هغې په باره کې به څه کوو خبرې به کوو ټیک ده. نو دلته موږ سره third equation of motion that is 2as is equal to vf square minus vi square. Okay, so the ټولو نه اول چې کوم
مونږ سره د دې سټیټمنټ دی تاسو به داسې لیکئ چې لیټ سپوز مونږ سره یو آبجیکټ دی چې کومه دی فاینل initial velocity vi سره روان دی. After covering some distance a acceleration a the body reaches to its final velocity vf. ٹھیک ده نو ګراف سیمپل ګراف په دلته ډرا کوي. ګراف کې چې کومه دوه اکسس دی یو اکس اکسس دی بل چې کومه موږ سره وای اکسس دی دلته د او دا چې کومه موږ سره انیشیل اوکې اکسلریشن دا شو ټیک شو دا پوینټ سی دی او دا څه شی دی پوینټ ډي دا ټوټل موږ سره وی اف راغلی دی دا موږ فایند کړو چې دا ای ټي دی او دا انیشیل نو دام انیشیل دام ټایم مخکې لیکچر وګورئ دا به تاسو ته کلیر شول دا ګراف موږ په ډیټیل کې چې کومه دی واضحه کړی دی دا موږ ویلی دی. اوکې نو دلته په دې ځای کې چې کوم موږ سره دا فګر جوړېږي دا موږ صرف دا راخلو ټیک شو کنه ته وي ټریپیزیم لکه وګورئ دلته داسې دی داسې دی بیا داسې او داسې. اوکې سو د دې ټوټل ایریا به موږ نو څه بخلو ایریا خو دې چې دا کومه سایډ دا او دی دا ا دی دا بی دی او دا ډي دی ټیک ده نو دا سایډز دا به موږ ډیفینیټلی دا چې کوم کوانټیټیز تاسو ته منشن کړي دا به ورته اخلي ټوټل تاسو سره وی اف شو دا ټایم شو دا اکسلریشن شو. نو area of trapezium د لپاره چې کوم فارمولا و area of trapezium ټیک شو دا څه برابر و half into of the length of parallel sides multiplied by length. Okay, length yeah summation sum the parallel sides okay multiplied by length. Now area of trapezium area تاسو distance mention will the distance ولیکئ ټیک شو او half چې کومه ده half په خپل ځای باندې پرې دا وای ټیک شو half په خپل ځای باندې پرې دا وای نو OA plus BD OA plus BD the parallel sides the sum of parallel sides multiplied by length چې کومه ده نو دا تاسو سره OD ده. اوکې نو S is equal to half په خپل ځای OA تاسو سره initial velocity ده BD تاسو سره final velocity ده OD تاسو سره time ده ټیک شو. most first equation of motion چې کومه ده تاسو د time ویلو راو بس first equation of motion موږ سره څنګه ده VF is equal to VI plus 80 ده نو VF minus VI is equal to 80 دا time په خپل ځای باندې H ده خو راځي division لپاره راځي دلته پټ کړئ S is equal to half into VF plus VI لیکلی شمه multiplied by 80 تاسو برابر ده VF minus VI divided by A ټیک ده نو S is equal to VF plus VI and to VF minus VI او denominator से multiply करो 2A तो चला फार्मूला शो A plus B into A minus B से शो फार्मूला शो ठीक शो नो दाव का चे S is equal to VF square minus VI square divided by 2A to H the equality ने देखो रहे सला बरासी multiplication ला 2A is equal to VF square minus VI square that असोरा third equation of motion चुको मरे हरा गए.